shake that belly. سدی رہتا ہوئے تو پٹول بدن میں اور بلکی چستا پجے میں پنجابی کھڑے ہوئے نوچی خوبے رہتا ہوئی نکتہ تو جی لے کی سوئے سوئے زسیم ہے تول کول مالت رہا پورے خان دی وئی چٹول دنیا کی چٹا درون ظلمینو چتا ہلا بلا دے منگک بچی تا ودے دے دادا تا چاوی لی دی تے ماتا صرف نم واخلا نو کا نم بھی در تا واخلا نو تا بھائی سوکے اے دے وگنا بھائی نیولے او نو خار تا بھائیشتے خزیر سمع پا بادائی مدو کا کیگا قسم میں دے پخدائی چے سلور خزیر نورم ضرور ہے سم باران کے نا مڑا ماتا معلوم ہے خودے راستی کا سوک در تا پیشو بچے مواد کی آئے خزیر شرط دے شرط زمڑا گورا بیلو دی بدی او بیا بدی گورے یو منٹم دے کور کے پری ندم ویم کما بیلو دا کنا نو بے شک بیا تما دا دے کورا سر دے شی بلکی زبے پاک پلا پری دما بیا تا پویشا او استاز وی نو بس ٹک دا تا سر زما اوشوا آسوی نیسا شو پزانگو کی میں ہوں دکڑے دے تروز ہے تا پسی جڑل ہے نا تیتی سر زما
ما خیال دی جنکو نا دیوالو خوڑن وی جنکای ما والی شی وی زمره دا زنگل نراوتیو کشتی می وسرو که دا لکای نمینی ولی وی او زنگل تا دی دوباره وشدو وی وی ولی می وطیده زمره اقا زمره بمستا ونتی پیشو امرو وی دیر اکرتی بکوا آغا زوی می سشو گوڑاگی بچه دیم دادانو بچه دی خوراشا بی بی دادا چونه آشا موتر که که نا دم کرایتا دم بودم راشا بچه می अरे गुड़ा के बच्चे भी दे रहा चले जा वही वही रह जा रह जा वही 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 ताता भी उचत को है ताता जे वही ना को पच्चे जे पच्चे वही बच्चे क्या करवा किले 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 वही ना सीना वही सब निका वही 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 बच्चे पच्चे किना बीबी किना ولما کی نه دلته ولما زه دې لوي شو باغ ما شم ته دی بری هاو کنه یار ما ته په یو ورځ واده کړو ستاسو زید بچو پلار شو او زمازي او ما غ بچ پنه دا پکې نو چرته ډاکټر ته بده پوتل وکنه د کلی ټولو ډاکټرانو له خو می بوتلې دي ای وای خبشي خو ما غ د درو کالو د ما شومانو خو یې دي زه سو کما د کلی سره ډاکټران خو نه دي ټول کمپیوټران دي د خار خر ډاکټر لې بوزا ستاره خبره مې خوښه شو د الله په امان زه الله دې خکین ني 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 نه څه اې سړیا دې به اوس ته خار ډاکټر لې بوزي او کنه نه زم کنه ډاکټر ستنه وی لاس کوګي ګوره بچي ستنه نه نه وای خالي بری وګوري او راځو با بیبی بیبی د نظر بیبی د قربان پری دادا مې سکونډاریو لګو چې ما ډاکټر له دغه ځای ته ستنه وي او بیا لاس کوګي سلام شه بچي خار کې بدل کو کنه ما اخلي او ورسره پپونګې بندل واخلي او ټاکرې بندل واړم او کنه بچي وکړې مراله دي او وکړې ته حاجت نشته اخو ته په خپل خو سو کما بیا به دې مو سپیګ دې پرسوري سپیګ مې نه دي سم دا دونلیز شپې دی دې څه دی وې هم دغه ته وي دغه ته وي ماري چې دا را سره وړم ما مال بخار نه و پیری او سره شون دې سره کول دا پر کالتوس ته داس کی نیو نو مرته وګورا او پیری او کالتوس زه چې دوه چیرې راځم زو خو دوه غدا او په یو شرط بزو څه شرط پته کاکا دا څه چلې کنه چې بابا په شا کې نو بیا ورته سلام چوم دا چخنه کای نه چخنه کای نه غدا دا دې کا کوم زه به دې بودم ته به دا ما به چی دا دا دې ما چې زه دې پلان دا پلان دا شي لا خو دا ما په زموم لري پته پته زلاشه بچه خدای دې په خیر مستوا زلاشه تاتا بچه تاتا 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 خدای ما خیر خدای ما خیر دیگر نفع Wait, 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 wait,
ته داسې وکړه